چپ پورے بس چپ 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 بس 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 چپ سے جانا بس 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 یہ والا کمائی سب جاری دخل بس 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 چپ چپ او داغ زما دا کل فشان تلو لدي او داغ دا تمرو ملونن دي خلا دير زراغ تکڑی دي قسم په خدای خیران یم او سوچ کوم چې دا څنګه حالات دی او دا څنګه ژوند دی چې زمون په سیمه داسې دردیدلې خویندې او داسې بچیان جړېږي چیغې وي چې کله پلار وفات شوی دی نو بس دا بچیان دغه جړېږي او تاسو چیغې وهئ بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم شروع کوم په نوم د الله چې ډېر بخون کې او مهربان ذات دی قدرمنو موجود ما علاقه د پیښور او کلی د بخشو پل ناصافه پایا ټافو کورونه قدرمنو د تاسو کوم موخ کړی او دغه خویندې او دا د ګل په شان ښایسته بچیان قدرمنو دا یتیمانان دي د دې خور او د دې ماشومانو پلار وفات شو دوه کاله وشو چې هغه وفات شوی دی او چې کله هغه وفات شو نو دا بچیان او دغه خور صرف چیغې وي او دغه خور او دغه بچیان صرف جړېږي او قدرمنو دغه خور د دې پلار هم وفات شو دو لوریانې د پاتې شوې او یو دغه زوی قدرمنو دا زما دواړه خویندې کونډې شوې د دې دواړو کوروالی وفات شولو او چې کله کوروالی وفات شوي دي نو دا بچیان او دغه خویندې صرف لکه د ماشومانو چیغې وي دي صرف جړېږي کله چې کور ته را دننه شومه د کور حالات ما وکتو د خویندې او خبرو دا خویندو سره زه لا ودرېدلې نه وم چې هغې ما ته په ژړا شو هغې ما ته چیغې کړې وې څوک مو هم نشته څوک مو هم نشته او زما بچیان یتیمانان پاتې شول زما بچیان یتیمانان پاتې شول زمونږ څوک هم تپوس نه کوي په کور کې مو یو کمره ده د کور حالات مو خراب دی او زمونږ د بچیانو دغه ژړاګانې دي صرف قدرمنو راغلې ما دغه مور او دغه خویندو سره به خبرې کړو چې دوی څه وایي او د دوی دا ژوند څنګه تېرې دي السلام علیکم خورې څنګه بس وخت بس تېرېږي الله ما یو سره پاتې شو الله ما سره زه سره پاتې نه شوم ورې دا کور ولا سوبر واش اوسه جو پات شي وره یو میاش او درې ورځې اوسه یو میاش او درې ورځې اوسه او تاسو بچی اندې خوري دا دوه ملونه دي دا او دا دا ملونه دي او دا خسته ګل بشن بچی دا یو بچی دي اورې ژوند مو څنګه تیریږي بس یو بل روړی یو ګروبه چې یو بل روړی د سبقو اتار کم بیرا نه روړی دو ورځې به روړی درې ورځې به روړی هغه ژوند دی او دا خو زما د ګل په شان تلوړه دی او دا خو د تمره ورونه نه دی خلا ډېرې زراغه ټیکړې دي جاړه مخورې مونږ نه خبرو زه نه خبر شوم زه تاسو له دا هغه صوابې نه دی پېښور ته راغلم
او چې کله مونږ داسې خويندو نه خبر شو داسې یتیمانانو نه نو دا وی په کور کې الله تعالی ډېر خوشاله راولي ان شاء الله تاسو یوازې نه او تاسو دا مو چې زموږ سوچتنه او مونږ یوازې یو مونږ یو او دا ټول مسافر دي غیرتمن پښتانه دي هغه ټول ستا ورونه دي تاسو یوازې نه ښه خوره بلوان مشته یو سات ترامه شروع کی بیا بلان الله شي دا زموږ عمر دي کور مو نه کړونه خوش پاتې شو هیڅ سره مو بغیر د دې دوه وړو نه پاتې نه شو الله په اسره پاتې شو خور جانم الله بخیر کی جانم خیر قدرمن ورد کدی که زه ست په اصول وکم دی که زه خبر وکم اغوی صرف جړی کی او وقی لکه ما شمال صرف چغی وی خوی لکه ما شمال صرف چغی وی نو زه سنگ دی سر کینه موزه د دینه سنگ د اصول وکم چې تاسو جون سنگ دیریږي او آیا تاسو ولې جاړی پل غم میر کنو قدر منو دا بچه او دا دا دیم پلان رو پادشه بده او دا بچه هم دا غا جلی گی چه کل پلان رو پادشه بده او دا غا بچه هم سرم چه گی بی دا بچه هم بنن جلی گی ولی نه او دا بچان بنن چغی ونی نوی چی دی بچان دا چخپل بچانی نوی او دا بچان چخپل زن ترانزدو نکو چی بچی تاسو ولی جانه بچی تاسو جون سن تیری گی بچی تاو سر دور پیشتا جیب کی بچی تاسو کرا کور که سراشتی نشتا نوزما دا بچی چی نن جنی گی دک دا پلار نو چاور نکلا دل سوکران نگنا او دا چا دا پوس نکو نو دا بچی بنن جنی گی ولی نه او دا بچی بن چه غولی نیمی اسلام علیکم خوره علیکم السلام خوره سنگی خیلو زغم جند تیری گی بینیم کالا ماشم پاتے دے خوره چې کله پلار وفات شوی دی نو بس دا بچیان دغه جوړیږي او تاسو چغې وهئ موږ هڅه خوره جاړه مه او ځان یوازې مه ګڼه زه ستا خپل ورور یم او دا زما خپله مور ده تاسو یوازې نه او تاسو دا مو چې زموږ سوچتنه او زموږ د ګډې وډې نشته څوک ان شاء الله ان شاء الله زه چې تر کومې ژوندی یم زه ستاسو خپل ورور یم او ان شاء الله داسې بچیان به زموږ نه جاړي موږ به ان شاء الله دې خوشحالو جاړه مه بس جاړه